د هم خره خلاص په پاکستان کې یوې بمې چاودنې د اتو کسانو ژوند واخیست. چارواکو ویلي چې په دې پیښه کې شپاړس کسان ټپیان شوي هم دي او ویل کېږي چې په سیمه کې د چاودنې له کبله مالي زیانونه هم اوښتي وي. د یادولو وړ ده چې د پیښې مسؤلیت تر اوسه چا پر غاړه نه دی اخیستی. ریپورټونه وایي د پاکستان په شمال لویدیځ قبایلي سیمه کې د پنجشنبې په ورځ بمي چاودنې اته کسان ووژل او شپاړس نور یې ټپیان کړل. چارواکي وایي چې دغه چاودنه د کوزورکزیو د سنوزه درې سي وي سیمه کې شوې ده. د ریپورټونو له مخې دغه بم د نامعلومه کسانو لخوا په یو ښارګاډي کې ځای پر ځای شوی و چې په ترڅ کې یې څلور دوکانونه هم نړېدلي او د سرچینو په وینا د برېښنا مزي هم پرې کړي دي. د پاکستان روغتیایي سرچینو ویلي په دې چاودنه کې درې کسان ځای پر ځای وژل شوي او یو شمېر نورو یې روغتون ته تر لېږدول کېدو وروسته سا ورکړې ده. سپیر قبایلي سیمه اومه ولسوالۍ ده چې د پاکستان پوځ د طالبانو او القاعده پر ضد په کې له یوې مودې راهیسې عملیات کوي. که څه هم د دې پېښې مسؤلیت تر اوسه کومې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی، خو په دې هېواد کې بېلابېلې سخت دریځې ډلې په ورته بریدونو تورنې دي او کله ناکله یې مسؤلیت هم پر غاړه اخلي. ترکیه د سوریه یو مسافر وړونکی الوتکه په دې هېواد کې کېناستو ته اړیستلې ده. ترکیه چارواکي وایي دا الوتکه یې د دې لپاره ښکته کړې چې دوی پرې شک درلود چې سوریې ته وسلې لېږدوي. دا په داسې حال کې ده چې مسکو پر انقرې د نیوکۍ په ترڅ کې ویلي چې د ترکیې دې کار د هغو مسافرو ژوند ګواښلی چې په دې الوتکه کې یې سفر کاوه. له پلازمېنې انقرې څخه د رارسېدلو ریپورټونو پر بنسټ ترکی جنګي الوتکو د پنجشنبې په ورځ د سوریې د هوایي شرکت یوه ای 320 ایربس الوتکه چې ګمان کېدلې روسیې څخه یې د سوریې حکومت ته وسلې لېږدولې په انقره کې کوزیدو ته اړ ایسته. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر احمد داود اوغلو وویل چې په الوتکه کې بار ځینې توکي نیول شوي دي او ځایي رسنیو رپورټ ورکړی چې ښایي په نیول شویو شیانو کې وسلې هم شاملې وي. تر دې وړاندې ښاغلي داود اوغلو ویلي وو چې ترکیې هوډ کړی چې خپلې فضا څخه سوریې ته د هر ډول وسلو د تیرېدلو مخه ونیسي. په عین حال کې بیا سوري چارواکو د ترکیې د هوایي پوځ لخوا د دوی د الوتکې ناڅاپي ناسته یو ډول سیاسي حرکت بللی او زیاته کړې ده چې د ترکیې لخوا ورته کړنې به د دواړو هېوادونو ترمنځ اړیکې د ترنګلتیا وروستۍ کچې ته ورسوي. هاخوا روسي چارواکو د دې کار له امله پر ترکیې سختې نیوکې کړي، ویلي دي چې د ترکیې د هوایي ځواکونو دې کار ممکن د الوتکو د مسافرو ژوند اخیستی وای. مسکو ویلي دي چې په دې الوتکه کې یو شمېر روسي مسافرو هم سفر کاوه او زیاته کړې ده چې انقرې باید دا کار نه وای کړی. روسیه چې د بشار الاسد یو پیاوړی ملاتړی هېواد شمېرل کېږي، لا هم د ولسمشر اسد پلوي کوي او تل یې د نوموړي پر وړاندې د نړیوالو د تند غبرګون مخالفت کړی دی. بیا هم یوه دمه لرو. او دا هم اقتصادی خبر. به سوداګرۍ او صنایع وزارت چارواکي وایي تر راتلونکي یوه کاله پورې به په ننګرهار کې د نفتو ذخیرې جوړې کړي چې زرګونه ټنه غاز به پکې وساتل شي. دوی وایي په دغه ولایت کې به د روان کال تر پایه د ځینو صنعتي پارکونو چارې هم بشپړې شي. انورالحق احدي پاکستان ته خبرداری ورکړی چې کله افغانستان سره شوي اقتصادي هوکړه لیکونه عملي نه کړي، نو دوی به د بدیل پر لارو چارو فکر وکړي. رحمت الله زیارمل پرې نور حال راکوي. د سوداګرۍ او صنایعو وزیر ډاکټر انور الحق احدی په ننګرهار کې رسنیو ته وویل چې تر راتلونکي یو کال پورې به په دغه ولایت کې د نفتو څو سترې ذخیرې جوړې کړي چې تر زره ټنو ډیر غاز به پکې ځای کېدلی شي. نوموړی وایي دغه ولایت ته یې د سوداګرۍ او صنایعو په برخه کې د شته ستونزو د حل په موخه سفر کړی. احدی وایي په ننګرهار کې د درې سترو صنعتي پارکونو چارې پیل شوي چې د دې کال تر پایه به یو شمېر کارونه بشپړ شي. هغه په همدې مهال له پاکستان سره په سوداګرۍ کې شته ستونزو ته هم اشاره وکړه او خبرداری ورکړ چې که پاکستان له دوی سره شوي اقتصادي هوکړه لیکونه عملي نه کړي، دوی به یې پر بدیل لارو چارو غور وکړي. د ننګرهار د والي مرستیال محمد حنیف ګردیوال دغه ولایت ته د احادي سفر ښه بولي، خو وایي که په دغه ولایت کې د نوو جوړېدونکو صنعتي پارکونو لپاره د برېښنا د ستونزې غم ونه خوړل شي، جوړول یې کومه ګټه نه لري. یاد دی چې ننګرهار له ګاونډي هېواد پاکستان سره اوږده پوله لري، خو په دغه ولایت کې د صنعتي پارکونو د برېښنا او د ګودامونو یا ذخیرو د نشتوالي له امله د هر ډول توکو نرخونه هر وخت ډیر لوړ وي. ویل کېږي که یاد ستونزې حل شي، نه یوازې چې د دغه ځای د خلکو اقتصادي ستونزې به لرې شوې وي، بلکې د هېواد په کچه به ډېرې اقتصادي ستونزې له منځه ولاړې شي. د خبرونو په وروستیو شېبو کې زما همکاره عادله شیرزی تاسو ته د هوا د حالاتو وړاندېنه وړاندې کوي. دا
آرینا تلویزیون قدر منیدونکو د خپل همکاران په مننه سره اوس هم په مخړې د هوا د حالات وړاندوینې ته چې د سانتیګریډ په کچه اټکل شوې دي. سبب په کابل کې آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 22، هرات کې هم آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 23، مزار شریف به هم سبا آسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 21، او جلال آباد هم آسمان شین، د تودوخې لوړه درجه 23. په پای کې قندهار هم سبا آسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 29.3 درجې د سانتیګریډ په کچه اټکل شوې ده. له ملتیا مننه، شپه مو په خیر. زموږ ډېری محل خبرونه هم په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا معلومه، شپه مو په خیر.